د امر بالمعروف وزارت سرپرست خالد حنفي پکتیا ته د سفر پر مهال پر امریکا او یو شمیر نورو هیوادونو او د بشري حقونو پر بنسټونو نیوکه وکړه چې ګواکې د افغانانو په کورنیو چارو کې لاسوهنه کوي. حنفي وایي چې شل کلنه وسلواله مبارزه د اسلامي نظام لپاره وه، خو امریکا ځینې نور هیوادونه او بشري حقونه د الهي احکامو عملي کول د محدودیتونو لګولو په معنا بولي. هغه امریکایانو چې عهد او پیمان کړی و، میثاق کړی و چې مداخله به نه کوو، لاسوهنه تر ننه پورې جاري او ساري ده. حنفي وایي چې که نړیوال پرې هر څومره فشار راوړي، خو دوی به د اسلامي شرعي نظام او د الهي احکامو له پلي کېدو راوه نه ګرځوي. زمون ژوند او زمون حیات د اسلام د پاره او د نظام قرآني قانون د پاره. که نړیوال دا وایي چې مونږ دا فشار واچو، دوی به خپل دریز نه یو ګام به شاته کېږي. زه په جمله قسمیه تاسو ته وایم که یو رګ کې سا وي، د اسلام یو رکن نه مونږ نه تېرېږي. د امر بالمعروف وزارت سرپرست همداراز د عمارت پر هغه غړو هم نیوکه وکړه چې د ویښتانو یا څڼو پرېښودلو په اړه یې د امیر المؤمنین فرمان نه دی عملي کړی. درې کاله وشو، دا درېم کال دی د امیر المؤمنین حفظه الله تبارک وتعالی له طرف نه فرامین ابلاغ شوی و مجاهدینو دپاره چې تاسو څڼي هغه شرعي څڼي پرېږدئ، معیار ثلاثه لمه او جمه او وفره. ای مجاهدینو قدرمندو، ولی عملونه که تر اوسه پورې د امر بالمعروف وزارت سرپرست له امنیتي ارګانونو وغوښتل چې د فرمانونو په پلي کېدو کې دې ورسره مرسته وکړي څو د ټولنې د اصلاح برخه کې مثبت بدلون رامنځته شي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا.